سواء بيننا وبينكم. سابقا بيان مذمة اليهود، سابقا بيان مذمة اليهود وفيه دعوة التوحيد إلى أهل الكتاب، وفيه دعوة التوحيد إلى أهل الكتاب. مذمت دے یہودیانو اللہ ذکر کو اس اللہ پاک دی دعوت ورکی پترب دے توحید تورتو اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام یا اہل الکتاب اے اہل کتاب تعالی راش الی کلمتین یو خبر تراش کلمہ غٹ خبر تو عرب دی تسمی کل قصۃ لها شرح ارغ قصہ چداغی شرح راغلی وی داغی وضاحت رست ذکر وی نو داسې قصې ته چې وروسته الله پاک وضاحت کړی وي یا وروسته بل چا وضاحت کړی وي نو دوی دې ته څه وایي؟ کلمه. دوی دې ته څه وایي؟ لکه کلمه. ما عالم تنزیل لیکلی دي وي، د دې وجې نه قصیدې ته هم کلمه وایي. نو مراد ترنه کلام دی، مراد ترنه څه دی؟ لکه په پښتو کې ما څه معنی وکړه؟ راشه یو غټې خبرې ته، سوائن بیننا، سوائن مستویتین، چې هغه برابره ده بیننا زموږ په منځ کې او بینکم ستاسو په منځ کې. د سوائن معنا په مستویتین سره حمل وکړه. په ظاهره یو اعتراض واردېږي چې لکه سوائن خو صفت د کلمتین دی، کلمتین موصوف مؤنث او سوائن صفت سه مذکر، مطابقت نشته د موصوف او د صفت په منځ کې. نو جواب مظهري کې چې سوائن په معنا د مستویتین سره دی، او دویم جواب یې کره جواب کړی دی چې مړه سوائن مصدر دی، کنه څه دی؟ لکه مصدر دی. نو مصدر دا د مذکر د پاره هم راتی شو، د مؤنث د پاره هم راتی شي. یو خبره تم را بلما چې هغه زمونږ او د استاذو په منځ کې برابر دا برابر څه مطلب؟ لا یختلف فیه القرآن والتورات والانجیل، اختلاف پکې نه قرآن کړی دی نه تورات کړی دی نه انجیل. دا هغه کلمې او د هغه خبرې تفسیر الله پاک بیانې، الله نعبد الا الله، دې ټولې کې تفسیری کلمه. الله نعبد الا الله چې موږ به عبادت نه کوو الا الله سوا د الله نه، ولا نشرک به شیئا، نه به شریکو د دغه الله پاک سره شیئا چا لره هم. ولا یتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون الله، نه به نیسي بعضې زموږ نه بعضا ځنو نورو لره اربابا خدایان من دون الله سوا د الله پاک نه. د الله نه علاوه بل څوک به خدای په خدایتوب باندې نه نیسو. حتی لا نقولا، حتی کې چې موږ به نه وایو عزیر ابن الله، چې عزیر د الله زوی دی، ولا المسیح ابن الله، او نه به مسیح ابن الله وایو چې عیسی علیه الصلاة والسلام د الله زوی دی. فإن تولوا کو چرې تاسو اعراض وکړو اے اهل کتاب یا اهل الكتاب ان تلک الکلمة، فإن تولوا کو چرې تاسو اعراض وکړو یا اهل الكتاب اهل کتاب عن تلك الكلمة ددق کلمینا، نفع اعرض عنهم، اے پیغمبر نو تم ته اعراض وکا. فقولوا او اے ورت ایها النبي والمؤمنون، فقولوا او اے ورت ایها النبي والمؤمنون، نبی اے مؤمنان او اے ورت سو اے ورت اشهدوا گواهوا سے یا اهل الكتاب اهل کتاب باننا مسلمون، چمخ مسلمانان پس باندې مسلمانانو، بالکتب السماویت کلها پټول اسماني کتابونو باندې مظهري لیکلي دي. یا ان الكتاب لم تحاجون فی ابراهیم، یو ځل سی یهودیان علما د نبی علیه الصلاة والسلام په خدمت کې حاضر، عیسایان عمر سره نبی علیه الصلاة والسلام ته ویته د چا په طریقه باندې روانې وځو د ابراهیم علیه السلام په طریقه باندې. يهودان وی اخو يهودیو کنه، عیسایان وی نوانا خصو عیسایو. الله پاک بیان کوي اهل الكتاب اهل کتاب لمتها جن، ولې تاسو جګړه کوي په ابراهیم، په دین ابراهیم مظهری وي، په دین ابراهیم علیه السلام کې. اما انزلت التوراۃ والانجیل الا من بعد، تاسو وی اغه يهودیو اغه عیسایو، نو تورات او انجیل خدا غنه ډیره موده پس راغلی. و ما انزلت التوراۃ، حال لا دي چې نو نازل بشي وی تورات او انجیل الا من بعده، مگر پس د ابراهیم علیه السلام نه، الا من بعد ابراهیم مظهری وی.
الا من بعد ابراهيم بزمان طويل پس د ابراهيم عليه الصلاه والسلام نه په اوږده زمانه سره داغه نه پس يهوديت راغله دي او داغه نه پس بیا چې کوم نه سره راغله دي عيسيت راغله دي د ابراهيم عليه الصلاه والسلام او د موسى عليه الصلاه والسلام په زمانه کې په منځ کې څومره زمانه و کلی کې الف سنه زر کالا کان ابراهيم او موسى الف سنه د دې په منځ کې موده چې کوم دی دا زر کالا و او د موسی او د عیسی علیه السلام په منځ کې موده دا زر کالا و افلا تعقلون بطلان قولکم آیا تاسو نه پوهیږئ بطلان قولکم د خپل قول په دې بطلان باندې ورپسې آیت دا انتهایی مشکل دی لکه نه ورته فکر کوه ها انتم ها اولائے ها خبردار انتم تاسو ها اولائے اے خلقو ها انتم یا خبردار تاسو ها اولائے اغا کسانیے دا دیا مترجمہ شو ها ججتم فی ما لکم به علمون تاسو جگڑ اکڑلا یا جگڑ کولشے فی ما پاغ خبر کی لکم به علمون چشته دی په خبر باندې تاسو ته علم علم کیول کې د تنوین د تقلیل لپاره د نبی علیه الصلاۃ والسلام صفات دی دا تاسو ته معلوم دي خو تاسو انکار وکړ دا الله پاک ورته فرمایي چې تاسو ته صفات رسول الله مبارک معلوم دي تاسو انکار کو اوس په کې بحثونه والی کوي ها تاسو انکار کو نو اوس په هغه خبره کې والی بحث کوي چې دا غي تاسو ته د سر نه علم شته نه چې د کوم علم در سره دی دا غ منې نه او چې د کوم علم در سره نشته دی چې کله وای ابراهیم علیه السلام يهودي او کسو کوی چې عیسائی نو پای کې بحثونه کوي اې کې د بحث تاسو ته ضرورت دی پاغي خو تاسو ته سر نه علم شته نه په دې مسله باندې څه پېښ وي پر اسې راځي کوله ورته اوس ها جج تم فی مالکم به علم تاسو جګړو کړیا فی ما تو لیکه فی امر محمد پشان د نبی علیہ الصلوۃ والسلام کې لکم به علم چشته دی تاسو ته پاره به فدی امر د محمد علیه الصلاۃ والسلام باندې علم علم سناس علم شتا او تاسو جګړو کړو او انکار مو کو امن من سره د علم نه اوس جګړه کوي د ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام متعلق سو کی ځان ترا کاږي ا يهوديان ځان ترا کاږي چې يهودي و ا عیسایان ځان ترا کاږي چې سد او علم تاسو ته نشته فلمتو ها جون نو ول جګړه کوي فيما باغ ابراهيم د ابراهيم عليه الصلاه والسلام کې ليس لكم به علم چې نشته دي تاسو ته باغ باندې علم او رسېدې به کو نه نو چې پکم تاسو ته علم دا غنم انکار وکړو او چې د پکم د کوم علم تاسو ته نشته دي نه دا غي متعلق ول دا واګانې کوي د ځان نه چې و يهودي بل ویسو بیلګر مولا سیوی وی د هندستان نډم راغلي دي فکر هم دی وکړه ی وزیر اعظم چې زی پزانه چې مسد او چې زی پزانه چې نو دا هغه شی یو يهوديان وی چې سو يهودي او عيسایان وی ار یو کس ځان تر کړ والله يعلم وانتم لا تعلمون الله الله کوي وانتم لا تعلمون او تاسو نو پېګې الا ما علمكم الله هغه سبب دی چې الله دې تعلیم درک والله يعلم الله کوي پس باندې کوي ما انزل على كل نبي من الاحكام مظهري لكل ما انزل باغه ذات نازل كل على كل نبي من الاحكام بهر پیغمبر باندې د احکامات راشه الله وی زما شهادت وره چې ابراهيم عليه الصلاه والسلام څنګه انسان ما كان ابراهيم يهوديا نو ابراهيم عليه الصلاه والسلام يهودي ولا نصراني نه عيسائي ولكن كان بلکه غو حنيفا مائل د ټول باطل دينونو نه مائلہ د باطل دینونو نه مسلمان او گردن نهاد او منقاد لله تابع الله پاک مسلم چاته ویری کی امام قرطبی وی المتذلل لامر الله جزان حق تکون کی وی د الله اوامر او ته
المتذلل لامر الله د حنیف معنی سره ده الحنف المیل عن الطریق میلان کول د لارې نه وما کان من المشرکین دی نو د مشرکانو نه ان اول الناس بابراهیم للذین اتبعوا ان اول الناس یقینا ډیر نږدې د خلکو نه د اولا معنی سره ده اقرب ان اولا مظهری وی الاولا بمانا اقرب اولا بمانا دا اقرب سر دیر نزدی دخل کنا بی ابراہیم تو لکے بالانتصاب الى ابراہیم چرزان نسبتو کی ابراہیم علیہ السلام تا جزو پدین دی ابراہیم علیہ السلام نو دیر نزدی ابراہیم علیہ السلام تا للذینا خامخا اغا خلق تی اتبعو ہو چتا بیداری کڑی دا ابراہیم علیہ السلام فی وقتی ہی په زمانه د ابراهیم علیه السلام کې یو معنا داس یا دمو معنا داس ولګوا ډیر نږدې د خلکو نه ابراهیم علیه السلام پورې اولن په اوله زمانه کې هغه خلک دي چې د تابعداري کړي و هاذا النبی او بیا ورپسې ډیر نږدې څوک دي دا نبی خصوصا والذین آمنوا او مؤمنان په آخر الزمانه په آخري زمانه کې چی بیا ابراہیم علیہ السلام تا دیر نزدی دیو اغا نبی علیہ السلام دیو مؤمنان دی واللہ ولی المؤمنین او اللہ جل جلالہ ولی المؤمنین دوست مؤمنانو دی سابونی سے مانا کئی حافظهم و ناصرهم حافظ ددوی دی ناصر ددوی دی ودت طائفت من اہل کتاب لو یدلونکم اس پوری دی یہودیانو دولال ذکر شو اس اس ذکر کئی ازلال پخپلم گمرا دی او الله وی او نور گمراه کوي ود طائفتن خواه غني طائفتن یو ډله د اهلي کتابونه لو يدلونکم لو مصدريه دي ان يدلونکم جدي گمراه کی تاسو وما يدلون الا انفسهم وما يدلون احدا دوی نشي گمراه کولی ایس یو کس لرا الا انفسهم دوی نشي گمراه کولی مگر خپل ځانونه گمراه کوي یعنی هلک عجیبه خبره ده په دې باندې اشکال گمراه څنګه به گمراه شي دی خود گمراه دا اول نه گمراه دی نو گمراه گمراه کول دا و تحصیل دا حاصل دی و ما یدلون دوی نو گمراه کئی الا انفسهم مگر خپل ځان گمراه کئی نو گمراه خودی گمراه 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 کول دا خو څه شی دی تحصیل دا حاصل دی صفت التفاسیر جواب کړی دی چې مراد تینه وبال د گمراهی دی مراد تینه څه دی وبال د گمراهی دی لا يعود وبال ذلك الا عليهم لا يعود وبال ذلك الا عليهم نو واپس کیږي وبال د گمراهه الا عليهم مگر ان په دې باندې به واپس کیږي وما يشعرون خدي پويګينا يا اهل الكتاب لم تكفرون بايات الله اي اهل الكتاب ولتا سو كفر کوي بايات الله ايتونه د الله پاک کوم ايتونه د الله پاک في التورات والانجيل چې کوم په تورات او انجيل کې آغی کی در رسول اللہ مبارک دی نبوت تذکرہ دا جلالین لکلی دی ولی تاسو انکار کے پایتنو دا اللہ پاک تعترفون بی انہا وارک باس دلتے مل لگوا وانتم تشہدون اوحان لارے تشہدون جتاسو اقرار کے جلالین وی تعترفون بی انہا آیات اللہ تعترفون تاسو اعتراف کے بی انہا آیات اللہ چدا دا اللہ آیتون دی دا اللہ دلائل دی پو نبوت دا رسول الله مبارک باندې بیا ور انکار کوي یا ان الكتاب اهل الكتاب لما تلبسون الحق ولګډ وټ کوي حق لره په خلکو باندې بل باطل د باطل سره ما درته ویلو کنه چې د علم خواندان په غی باندې په دلایلو کې اشتبار اولی نو حق په ګډ وټ کی او عامیان هغه نه حق پټو ساتي وتکتمون الحق ولما تکتمون الحق ولتا سو پټوي حق لرا حق نو مراد نعت محمد صلی الله علیه وسلم صفات رسول الله مبارک دی وانتم تعلمون او حال لاره چې تاسو پوهیږئ انه حق نو پس باندې پوهیږئ چې دا نبی علیہ الصلات والسلام حق دی د صفات په تورات او انجیل کې دا حق دی دون ظالمانو دا يهوديان یو منصبې جوړ کړل سمنصبې جوړ کړل دا منصبې جوړ کړل خپل کسان وی دو ورزی پا شورو کی با دی مسلمانان اس رکینے او زور زور کلمی ہوئے چی منگا مسلمانان شو ستاز پلاسم کلمو را کلمو ہوئی ہو
استاذ پلاس باندې ایمان راو اج کله ما خامش نو بس د ټول مخ کې واپس د ایمان پرې وې واپس خپل يهوديت طرف تراو نو دې سره به دا کوم استاذ ملګری دا هم در سره وروړي چې ول يهوديان اوس مسلمانان شي هغه په دې پیښه چیر دوی په اسلام کې سګټونلې د خوځکه خو اسلام پرې خو پروپیگنڈے پہ کولے اللہ دوی ددی پروپیگنڈے بیان کے وقالت طائفت من اہل الكتاب وقالت طائفت ویلو یو ویڈل من اہل الكتاب دا اہل کتابونا فیما بینہم بخبل منس کی آمینو باللذی ایمان روڑے نگورے دیسے مانا بکی ایمان ظاہر کے سنگا مانا میں اکڑایا ہاں ربط منلک جوڑے سابقا قبائح الیہود